Welcome to Metalix. Previous class کې تاسو سره ما ډسکشن کړو د بروکر باره کې. بروکر بیسیکلی یو فاینانشل سرویس کمپنی ده چې دوی موږ ته دا فیسیلیټي راکوي چې موږ مارکیټ کې ټریډ ایگزیکیوټ. د دې نه بغیر موږ مارکیټ کې ټریډ نشو ایگزیکیوټ کولی. په دې باندې ډیټیل لیکچر شوی دی، تاسو بیا هغه وګورئ. اوس موږ دې کلاس کې خبره کوو د بروکر ټایپس. بیسیکلی میجر د بروکر دوه ټایپس دي، یو ډیلینګ ډیسک دی، یو نون ډیلینګ ډیسک دی. ډیلینګ ډیسک داسې بروکر دی چې دی فیک پرایس شو کوي. فیک پرایس از مین چې مارکیټ کې بیسیکلی یو ځای کې مارکیټ یو ځای وي او دی هغه بل ځای شو کوي، مطلب ویکس ورکي نو دای په حساب سره مارکیټ دی مینیپولیټ کوي. نیکسٹ بیا موږ د دې زموږ اگینست ټریډ لګي، مطلب چې کوم د بای ټریډ وي دی ولته سیل ټریډ لګي، چې کوم د سیل ټریډ وي دی ولته د بای ټریډ لګي. نیکسٹ بیا دی سټاپ لاس هانټینګ کوي. سټاپ لاس هانټینګ مین دا چې کوم ځای کې مارکیټ کې موږ ټریډ وایو نو دی ته الریډي الته پته لګي په ډیټابیس کې دی چې کوم ځای مطلب ریټیل ټریډرانو ډیر زیات ټریډ ایگزیکیوټ کړی دی په کوم پرایس باندې، نو هغه پرایس باندې دی هغه ځای ویک ورکی مارکیټ ته، نو چې ویک ورکی مارکیټ ته نو الته کې زموږ چې سونه سټاپ لاس دی د ریټیل ټریډرانو سټاپ لاس یې هټ کی او هغه پروفټ چته لړ شي، هغه دی ته لړ شي یا سمارټ منی ته مارکیټ ته پروفټ لړ شي او بیسیکلی د ریټیل ټریډر لاس شي. نیکسٹ بیا دی مارکیټ مینیپولیټ کوي. دا بروکرز چې کوم دی نو دی مارکیټ مینیپولیټ کوي په څه باندې؟ په فیک پرایسز باندې. فیک پرایسز دی شو کوي نو مارکیټ مینیپولیټ کوي. اکچوال مارکیټ یو ځای وي او دی مارکیټ بل ځای شو کوي موږ ته په د دې چې کوم پلیټ فارم دی لکه د ایکسنس ټرمینل شو دا او ټایپ ایکس ټرمینل شو یا د هر بروکر داسې ټرمینل دی نو دی پای کې موږ ته فیک پرایسز شو کوي یا مارکیټ مینیپولیټ کوي. نیکسٹ بیا موږ سره نیگیټیو سلیپیج دی. سلیپیج مین ډیفرنس بټوین چوزن پرایس اینڈ ایگزیکیوټینګ پرایس دی ته موږ سلیپیج وایو. دا زیات تر موږ سره د نیوز په ټایم کې راځي. نیکسٹ کلاسز کې به تاسو سره دا ډیټیل کې ډسکس کوم. نیکسٹ بیا موږ سره مینیمم انویسټمنٹ د دې ایڈوانټیج دا چې مینیمم انویسټمنٹ د دې 10 to 20 ډالر، مطلب ډیر مینیمم ډیر کم انویسټمنٹ د دې سره موږ ټریډینګ شروع کولی شو. 10 to 20 ډالر د ریټیل ټریډر دې سره ټریډینګ شروع کولی شي. د بیسټ اگزامپل دی موږ سره او ټایپ ایکس او ایکسنس. نیکسٹ بیا موږ سره نون ډیلینګ ډیسک دی. دا د دې بروکر په حساب سره دا لیک بروکر دی. دی ریل پرایس شو کوي او زموږ د ریټیل ټریډرانو اگینست ټریډ نه کوي. نیکسٹ دی سټاپ لاس هانټینګ نه کوي، مارکیټ نه مینیپولیټ کوي او سلیپیج چې کم دی کم سلیپیج په نیوز ټایم کې موږ سره وینو دی سلیپیج ډیر زیات کم وي. نیگیټیو سلیپیج چې دی کم دی نو ډیر زیات کم دی. اوس د دې ښه اگزامپل موږ سره جی ایکس جی دی او آی جی مارکیټ دی. نیکسٹ موږ د مارکیټ سیشن باره کې خبره کوو. فارکس مارکیټ کې بیسیکلی موږ سره څلور مارکیټونه دي او درې سیشنز دي موږ سره. لومړنی سیشن موږ سره دی لومړنی مارکیټ دا د سیډنی مارکیټ دی، د استرالیا مارکیټ دی. نیکسٹ بیا موږ سره د ټوکیو مارکیټ دی، جاپان مارکیټ. نیکسٹ موږ سره د لندن مارکیټ دی، د انګلند مارکیټ دی او دا نه بعد موږ سره د نیویارک مارکیټ دی. دا څلور قسمه مارکیټس دي موږ سره او فارکس کې بیسیکلی موږ سره درې قسمه سیشنز وي. دا سیډنی او ټوکیو چې کوم سیشن دی نو دې ته بیسیکلی ایشین سیشن وي. بیا ورپسې لندن سیشن دی او نیویارک سیشن دی. مارکیټ کې درې سیشنز وي. بیسیکلی دا 8 hours چې موږ سره کوم دی 8 غنټې د دې سیشن ټایم وي او دا تاسو کیلکولیټ کوئ به څنګه دا د بانکینګ سیستم سره وي. هر بانک چې کوم موږ سره ګورنمنت ټایم دی دا مین چې د سرویس یا د جاب ټایم دی هغه 8 غنټې دی، 8 hours دی موږ سره. نو دا 8 hours دا مارکیټ کولوي ایشین سیشن 8 hours دا وي او 8 hours دا وي نو دا 24 غنټې دا مارکیټ داسې کولوي 24 hours دا مارکیټ کولوي. دوه ورځې د فارکس مارکیټ چټي وي، مطلب دې کې هولیډے وي او په کرپټو مارکیټ موږ سره 24 غنټې یعنی هغه کې ریسټ یا چټي هولیډے دغه پکې نه راځي. اوس دا به تاسو ګورئ کوم ځای کې دا سیشنز به تاسو ګورئ په دې ویب سایټ باندې forexfactory.com. د دې لینک په ډسکرپشن کې ورکوم، هغه ځای تاسو دې ته اپروچ کولی شئ. کله چې دا ویب سایټ تاسو آن کړئ نو دلته به تاسو مارکیټس ته راشئ. forexfactory.com/market چې مارکیټ ته تاسو راشئ. مارکیټ کې تاسو لاندې دلته سکرول کې نو دلته تاسو ته سیشن یو ټیبز دی. په دې ټیب کې تاسو ته پته لګي چې دا سیشن موږ سره کله نه اوپن کیږي او دا سیشن ټوډے اوس موږ سره کرنٹ سیشن روان دی. ټوکیو او د لندن سیشن دا دواړه سیشنز اوس موږ سره روان دي. سیډنی سیشن موږ سره ختم شو 12 بجې او دا ټوکیو نیویارک سیشن به موږ سره 6 بجې اوپن کیږي. د دې ټایمینګ تاسو ته ما دلته درکړی او دا پاکستانی ټایم حساب سره دی. تاسو چې کوم کنټری نه دا ویډیو واچ کوئ نو تاسو خپل ځای کې هلته ایډجسټمنټ وکړئ. د سیډنی سیشن موږ سره 3 بجې د AM د شپې 3 بجې کولاویږي او 12 بجې د ساری 12 بجې موږ سره دا اف کیږي. نیکسٹ بیا موږ سره ټوکیو سیشن موږ سره 4 بجې اوپن کیږي د شپې او 1 بجې دا ټیم موږ سره دا ختميږي. نیکسٹ بیا موږ سره لندن سیشن دی، دا موږ سره 12 PM باندې کولاویږي. دا ټایم موږ سره کولاویږي دا غرمې ټایم او د شپې 9 بجو پورې موږ سره دا سیشن کولاویږي د پاکستانی ټایم حساب سره. تاسو خپل کنټری ټایم سره بیا دا اپټیمایز کړئ ځان ته. نیویارک سیشن موږ سره 5 PM باندې شروع کیږي او 2 PM باندې موږ سره بنديږي او دنه بعد دا سرکل بیا دا روان وي او دا سه بیسیکلی فورکس مارکیټ موږ سره کار کوي او دا سه موږ سره دا سیشنز چې سونه دي دا کار کوي. سیډنی سیشن، ټوکیو سیشن دي، ته ایشین سیشن وي، لندن سیشن، نیویارک سیشن، درې سیشنو کې مارکیټ ډیوایډ کړل دي او څلور قسمه کنټریز موږ سره دي کنټریبیوټ کوي. ای کې موږ سره استرالیا دا، لندن دی، ټوکیو دا، موږ سره کم جاپان چې کوم دی او موږ سره
نیویارک دی. بیسیکلی دا څلور مارکیټونه موږ سره کار کوي په فارکس ټریډینګ کې. تاسو که زموږ پلی لیست ته اپروچ نشئ کولی نو دې چینل ته به تاسو وزټ وکړئ AMZ with شهزاد. په دې باندې زموږ فارکس ټریډینګ ټیک ټاک شاپ دین علاوه د امازون او د هولسیل او د بل قسمه کورسز په دې باندې فری اف کاست تاسو کتی شي. تاسو دین علاوه زموږ پیډ منټورشپ جوائن کوئ نو پیډ منټورشپ په دې واتس اپ نمبر باندې تاسو موږ سره رابطه وکړئ. تاسو پیډ منټورشپ هم جوائن کولی شئ چې کې به تاسو ته مزید نور ویلیو ملاويږي. نیکسٹ تاسو د دې نه علاوه که زموږ نور سرویسز تاسو یا نور کورسز کې تاسو انرولمنٹ کوئ چې هغه د امازون دی، ټیک ټاک شاپ دی، کرپټو، فارکس، د نه علاوه سوشل میډیا مارکیټینګ، ډیجیټل مارکیټینګ، SEO، بلاګینګ، نو دا کورسز هم تاسو موږ سره کولی شئ او د نمبر باندې تاسو موږ سره رابطه کولی شئ. د نه علاوه که تاسو سرویسز کې انټرېستډ وي او تاسو سرویسز غوښتل چې د امازون ریلیټډ سرویس پرایویټ لیبل شو، وایټ لیبل شو، د شوپیفای سٹور ډیزاینینګ شو، د نه علاوه د فارکس اند کرپټو پیډ سیګنلز دي، دا غي د لپاره تاسو اپروچ کوئ نو تاسو موږ سره په دې نمبر باندې رابطه کولی شئ. تھینک یو.